درنو لیدونکو یو ځل بیا د خبر او نظر خبرونه ته ستړي مشي. نن مو موضوع ځانګړې شوې ده د ښاروالیو هغه خدماتو ته چې په هیواد کې باید وړاندې شي. د سیمه ییزو ارګانونو د خپلواکې ادارې په دې وروستیو کې که څه هم په دې دوو کلونو کې یو پلان یا ستراتیژي جوړه کړې ده د ښاروالیو په برخه کې چې په څلورو ځانګړو برخو کې باید فعالیتونه وکړي، چې یو یې د ښې حکومتدارۍ رامنځته کول او دویم یې د ښاروالیو د عایداتو لوړول، درېیم یې هم دا چې د ښو خدماتو وړاندې کول او څلورم یې دا چې د ظرفیتونو لوړوالی دی. نن پر همدې موضوع بحث لرم. له ما سره میلمه ده د سیمه ایزو ارګانونو د خپلواکې ادارې د ښاروالیو د چارو رئیس ښاغلی عبدالباقی پوپل. هیله ده چې بیا مې هم ملتیا وکړئ. پوپل صاحب، بیا هم ستړی مشئ. دا چې په دغه څلورو برخو کې تاسو څه ستونزې لرئ، یا دغه څلورو برخو کې تر ننه پورې له کومو ستونزو سره مخ شوي یاستئ، هغه څه دي؟ یو خو به دا وي چې انتخابي سیستم تاسو تر اوسه پورې نه لرئ. د خپل انتخابي سیستم چې نه لرئ، څومره دا لویه ستونزه ده تاسو لپاره؟ د هر ستونزې چون یو څه ریښې لري. مثلا دا د انتخاباتو موضوع که زه خلاصه کړم، دا یوازې په سیمه ییزو ارګانو پورې نه مربوط کیږي. مثلا حقوقي موضوع ده چې باید قانون نهایي سي، چې قانون موږ ته اجازه راکړي چې موږ وکولای شو انتخابات وکړو. دوم، انتخابات موږ نه کوو، انتخابات مستقل کمیسیون دی د انتخاباتو چې هغه باید د انتخابات په لاره واچوي. دریم، هغه د رئیس جمهور باید فرمان صادر شي چې انتخابات باید ترسره شي. دغه هغه سیاسي او حقوقي ستونزې دي. موږ خوشبختانه حداقل تخنیکي ستونزې د حل لپاره یو څه ګامونه اخیستي. مثلا چې انتخابات سره کې باید د شهرونو سرحدونه تثبیت شي. یعنی موږ متاسفانه په اول کې چې دغه د رایدهي کارتونه توزیع شول، په هغه کې د شاري اوسیدونکو او د ولسوالۍ اوسیدونکو تفکیک ونه شو. اوس موږ انتخابات کولای نه شو د شهرو لپاره. یعنی موږ باید شهرونه سرحدونه تثبیت کو، او په هغه کې د انتخاباتو کمیسیون باید هغه د رایدهي کارتونه هغه دوستان ته ورکړي چې هغه د شهر اوسیدونکي دي. په دې خاطر چې د شهر اوسیدونکو او د ولسوالۍ تفکیک نشي، نو بیا نشي کولای چې د شهروالۍ لپاره انتخابات صورت ونیسي. یعنی موږ الحمدلله د شپږو ولایتو سرحدونه ډیر ژر په دغه څلور میاشت کې تثبیت کړل. که څه هم قانوني حیثیت نه دی، ولی موږ غواړو چې تخنیکي ستونزې پیش له پیش ورته حل کړو. دغه موضوع غاڼې دي چې باید او دوه موضوع چې سرحد تثبیت شو د شهر او د ولسوالۍ ترمنځ، بیا باید احصایي مرکزي موشه دغه د نوي سرحدونو نفوس شمارې نفوس راکړي چې انتخابات کمیسیون وکولای شي چې څو نفر ته د کارت رایته توزیع کړي چې په شهر کې د ښاروالیو انتخابات صورت ونیسي. دا هغه مسایل و چې په اول سر کې توجه ډیر نه ورته شوی او اولویت کې قرار نه درلودي، ولی خوشبختانه موږ په دغه دوه کلو کې د شانت ډیر متوجه شوی او ګام پر ګام باندې حرکت کوو. تو څو وکولای شو موږ ښاروالۍ ګان انتخابي سیستم دا چې خپل صاحب دغه د خپل د ښاروالانو نه انتخابي سیستم څومره د هی حکومتداري د نه موجودیت په وړاندې بیا ستونزه دا او تاسو سره څومره ستونزه سره مخ یاسي؟ ساسو هدف هم دغه د په پلان کې دا چې ښه حکومتداري رامنځته شي. آیا ښه حکومتداري پرته له دې نه چې ښاروالان انتخاب شي راتلای شي؟ حداقل تضمینېدل بعضې میکانیزمونه باید جوړ سي، لکه چې ما ویل چې د ښاروالۍ د مشورتي بوردونو جوړول، هغه هم دغه ښاروال یو څه احساس مسؤلیت ورته کوي. خوشبختانه رسنیو یو ډېر مثبت رول ادا کوي چې ښاروالان اوس اکثرا په مدور میزو کې کښېني، یا حداقل خلک چې پوښتنې جنې کوي دې راځي حاضرېږي چې خلکو ته دغه حساب ورکړي چې ښاروالۍ عاید په دې کال کې څو پروژې دي عملي کړي دي، ولې د بعضې پروژو کیفیت ولې کښته دی. دغه هغه مسایل دي چې خپله یعنی حکومتداري سالم تمثیلولی سي. د خلکو اشتراک په تصمیمګیری د ښاروالۍ کې دغه هم خپل د حکومتداري سالم یو نمونه ده. یعنی که انتخابي سي هغه وخت په خوب ډیر شي، ولی حداقل یو څو ګامونه چې اخلاصي وي چې شپته او 100% سالم حکومتداري تمثيل کې، نور میکانیزمونه هم شته. یعنی واځي انتخابات ټول شي نسی حلولای، ولی خوشبختانه د خلکو اشتراک، د خلکو تصمیمګیری، د خلکو ونډه اخیستنه د ټول هغه شي چې سالم حکومتداري تمثيلي په ښاروالۍ کې. خپل په خپل کچیر ته انتخابي شي، نو دغه ښاروال به بیا پر دې کې هم ویره ولري که چیرته زه ښه کار ونه کړم، زه هغه څه ونه کړم چې ملت یې غواړي، نو ښایي د یو ویره ولري چې ښایي چې ما نه بیرته دغه رایه واخیستل شي او سلب اعتماد شمه. نو تر حده پورې ښایي تاثیر پر کارونو باندې ښیي، لکه څنګه چې تاسو وویل چې د ښو خدماتو وړاندې کول هم ستاسو یو شرط ده. نو طبعا چې بیا ښه خدمات وړاندې کیږي. بلې، هو، په دې خاطر چې اوس خوشبختانه موږ پروش کال د اول ځل دپاره د ښاروالانو ارزونه وکړله. یعنې موږ و یا اته معیاره درلودله چې ښاروالۍ مرزي کوي. پروش کال
لپاره موږ اولی ځل لپاره د کال شاروال معرفي کوي. یعنی بیا مو په شپږ ارسو کې چې هغه د محیط زیست موضوع وه، د هوایي د لوړوالي موضوع وه، د ښه خدماتو عرضه کول وه، د مځکې مخه د غصب مخنیوی و، دغسې یو شپږ نو مسالې وې چې موږ شاروالان ارزیابي کړه. یعنی مثلا موږ د فرا شاروال چې خوشبختانه ډېر ښه کار کړی و په ټول ارسو کې مثبت کارونه سوي و، هغه د کال شاروال سو. د مزار شاروال خوشبختانه چې هغه د سکتور خصوصي سره ډېر ښه اړیکې درلودلې او سکتور خصوصي ډېر جلب کړی و په شارو کې سرمایه ګذاري وکړي، هغه ته مو هغه تقدیرنامه ورکړله چې اگر څنګه دې موافق وو. مثلا د کندهار شاروالۍ وکولای شوی چې خپل عواید در ټول شاروالۍ لوړ کی په فیصدي باندې، یعنی دا خپل یو غټ لاسرون وو. اوس یو رقابت ایجاد شوی دی شاروالګانو ترمنځ، دی غواړي چې هر کال فارزیابي کې کم شاروال د کال شاروال کیږي او کم شاروالۍ په دغه اتو ارسو کې چې ډېر حیاتي او مهم مسلې دي پاک شل لاسرون ولري. یعنی دغه هم یو مثبت ګام دی د شاروالانو په منځ کې چې هر څوک غواړي چې د خپل موقف لپاره او په آینده انتخاباته لپاره یو څه لاسرون ولري. یعنی دغه هغه میکانیزمونه وو چې موږ ایجاد کړل او هیلمن یو چې هر کال موږ در پروش کال شتره کار وکړو او د خلکو ته چې واقعا پر موږ حق لري یو ښه ارزی د خدمات وکړو. ډیره زیاته مننه کوم. موږ یو اړیکه هم لرو بصیر اتل صاحب له موږ سره. پلیکه کې د اتل صاحب سره یې مشه مهرباني. بله ورځان جوړې په خیر. شکر د مهرباني. زما نظر خو په دې اړه ده چې باید یو داسې شخصیت ووټه کې چې د اوسني شروال سره تفاوت ولري. زګه وو وسانی شروال ګران ورور تاسو د څه کار نه کوي؟ ها مېرمن د ملت په نه پوهسي. ها ډیر زیاته مننه کوم. فکر کوم چې د اتل ور هغه ځانګړي پښتون د کابل د خاروال په اړه او د کابل د خاروالۍ په اړه کچیر د ریښتیا هم سیستم انتخابي شي بیا یو لوی ستونزه حل شوی، لکه څنګه چې اتل صاحب ورته اشاره وکړه چې داسې یو کس باید انتخاب شي خلکو ته کار وکړي. د انتخابي سیستم کې او انتصابي سیستم کې فرق څومره دی؟ یعنی انتصابي کس څومره متحد یا ژمن دی او انتخابي کس بیا څومره ژمن یا متحد پاتې کیدای شي؟ دا خو ښه نظر دی. زه غواړم چې زه نه غواړم چې د اوسني سیستم دفاع وکړم، ولی زه غواړم چې ډېر مخلصانه بحث وکړم هغه مثبت او منفي اړخوته. یعنی موږ خوشبختانه که پارلمان ته وګورو ډېر معزز او ډېر ښه خلک هم پکې دي، ولی متاسفانه داسې خلک هم انتخاب سوي دي چې دغه څه خلک راضي نه دي. یعنی که سیستم یو پله په شاروالۍ کې په انتخاباتو داسې وڅوک راسي چې هغه د خپل نفوذ څخه یا د خپل قدرت څخه کار اخیستی وي، بیا دغه خلک هغه نسي زده کولی تر څو چې وخت یې پرانه دا یغه مثبت او منفي اړخونه. دا موږ ټول متحد یو چې انتخابي شاروالان مثبت اړخونه ډیر تر دي، ولی په انتصابي کې هم که شاروالۍ وکند د ارزونې څخه چې موږ تخنیکي ارزونې کوو او دغه راپورونه زی سلام مقامات او لارسي چې دغه شاروال وکند بې کفایت دي. یعنی موږ درې څلور مثال لرو چې پروش کال موږ هغه شاروالان تبدیل کړل چې دغه توان یا دغه ظرفیت نه درلود چې خلکو ته ښه ارزه خدمات وکړي. نو په دا خطر باندې زه په دې ژمن یم چې باید انتخابات صورت ونیسي او د ټاکنو د شاروالان د ټاکنو د خاصه چې خلک اعتماد پر وکړي هغه بډیر ترې. تاسو د پارلمان یادونه وکړه، یعنی تاسو ویره لري که چیرته سیستم انتخابي شي ښایي همدغه سي معاملې یا همدغه سي زدو بردونه چې اوس د وزیرانو په برخه کې دي، د خروالانو په برخه کې هم رامنځته یو دغه ویره څخه زه د صرف هغه ما سیستم ته شکی. یعنی ما هدف داسې و چې انتخاباتو کې نیمګړتیا وسته. یعنی بعض وخت در تشویش نسته چې په بشرو کې، یعنی موږ منیو موږ هدف دا نه دي چې انتخابات په دې خطر باندې ماتل سي یا وزن دي چې نه خپل مستقل کومن سموس خاروالان چا ته ژمن دي تاسو ادارې ته کا عمومي خاروالي ریاست ته؟ یا خود چون زموږ بخش عمومي ریاست شاروالان تخنیکی اړخونه ټول زموږ د خاصه نظارت کیږي او ارزیابي کیږي. موږ بیا راپور خپل زی سلام مقامات ورکو چې په راس کې جناب فرای صاحب دی، هغه بیا بل اخر نهایي تصمیم نیسي چې واقعا کم شاروالي په دغه ارزیابي کې لږ نمرې وړي دي او نه دي توان په دې نه دي توانې دلې چې خلکو ته ښه ارزښت خدمات کوي یا دغه څلور ارسي چې موږ د کار اولویت پکې کړي او دا تضمین کوي. مننه کوم. بیا هم یو اړیکه لرو کومال صاحب موږ سره پلی کې. کله کومال صاحب ستړي مشه مهرباني. تاسو ستړي مشه جبران سي الله دې وکړي چې روغ او جوړ اوسئ او تاسو تکرا مل متا او وای مل متا خره اغلا زو مو واکن چې اولاره په شخص ده. مننه ورنه ته او ټول قهرمانو لیدونکو ته د کوم کابل نیوز دوري هغه ته خپل سلامونه وړاندې کوم. وعلیکم السلام. دا دې ډیر وخت خو خپل شاوالي په سیستم کې داسې مدرن اداره رامنځته نه شو. لکه مثال درکوم، اوس جواز د دکان اخلي یو مامور راځي دکاندار ته جواز ورکوي، دکاندار نغدې پیسې ورکوي. وخت چې دکاندار هم د مامور په مخ کې نغدې پیسې لاندې باندې شي، مامور هم موادي خبره ده چې فساد له منځ ته راځي. څو وارې موږ پېشنهاد وکړو چې دغه جواز د دکاندار ورکوي، تعرفه ورکوي، جلا پېړه دغه پیسې بانک ته داخله کوي.
نو من څه د بلا بلا کې د مامور او د دکاندار په من کې کوم پر نردي پولي روابط دی هغه قطع کوي بانکي سیستم جوړ کړي چې پیسې منظم لاړ شي هغه ځای ته بل خبر دا چې اکثر ښارونه کې نفوس زیات شو هماغه ښارونه هماغه ښارونه دي یقین وګه دا اوس موږ څلور پنځه میلیون ته رسېږي ننګرهار هماغه یو ډنډ غاړه لرو که کور کمن هم اخلو که کور هم اخلو هماغه ډنډ غاړې ته را روان نو په دې وجه باندې هېڅ کار خو پرې ده چې اوس په داخل کښې چې کوم دکانداران دیتے دی دوی باید دا کنټرول ولري او بل په زمین کښې دغه د نرخونو کنټرول اوس یقین تاسو په خدای وکړئ چې په ننګرهار کښې تر اوسه پورې په دغه دوایي په دغه نرخ باندې به ټاپه واقع نرخ به یې ورته بدلو اوس یقین وکړئ تاریخ ورته بدلوي مګر څوک د پوښتنې نه شته یو ارج مرج یقین وکړه ټول هسپتال دی د سال د ماشومانو نه ډک ده دلیدونه ډک شوي دي بېتفاوتي یعنی په کار ده چې شروال دا کار وکړي چې را ووځي وګوري وضعیت وګوري دا دکانداران څه کوي دا کوم مواد چې خرڅېږي په بازار کښې او همدغسې په اداره کښې چې کوم کارونه دي دوی باید دغه سیستم مدرین کړي چې زمونږ دغه مالي سیستم منظم خپله بودیجې ته ورسېږي ډېره زیاته مننه کوم کمال صاحب ښو ټکو ته اشاره وکړه کمال صاحب مهرباني وکړئ دا درې ټکي واقعا د پام وړ دي صرف هغه زه مثال یادمه چې هغه وخت چې سړی یو درخته یا ونه کښېنوي نو دا یو څه وخت نیسي تر چې دا ثمر ورکړي نو واقعا خلک چون درد لري دا مسایل یې ښه ذکر کړه زه غواړم چې یو ښه زیری ورکړم زموږ لیدونکو ته چې ښاروالۍ باندې تقریبا دغه یو نیم کال کار کېږي چې دغه سیستم کمپیوټري سي او مډرن سي یعنې د مثال په ډول زه ویلی سم چې زموږ درې لکه هغه غیر پلاني کورونه چې په ښاروالۍ سیستم کښې ثبت نه وه اوس ټوله په کمپیوټر کښې ثبت شوي دي او زموږ یو لکو شل زره دوکانونه چې هغه جواز اخلي هغه ټوله کمپیوټري جوازونه اخلي موږ یو سیستم معرفي کوو چې انشاءالله امیدوار چې په راتلونکي یوه یا دوې میاشتې کې چې هغه لکه د وزارت مالیې افمس سیستم موږ ایفمس ورته وایو چې د ښاروالۍ انتګریټډ فاینانشل مانجمنت سیستم دی چې یعنې هر هغه څوک چې جواز اخلي هغه به اوتومات په کمپیوټر کښې ثبتېږي او جواز به د کمپیوټر د لورې چاپېږي هغه به په دوکان کښې پروت یعنې هېڅ جواز به بې له کمپیوټري خپل علامه نه خپل ټکس به هم بانکونو د اویز لارې تسلیمېږي